السلام علیکم. ماشاءالله په روز کال موږ فورټیبل اے سی ګان ډېر کافي خرڅ کړي خو څه کال چې زموږ سره کم اے سی راغلی دی دا 100% د دې ډېر زبردست ریزلټ دی. تاسو ته به د سپلټ اے سی نه د دې ښه کولډنس او ډېر ښه ریزلټ به درکوي او یقینا تاسو زموږ پارک او سټور ته راتلی شئ په خپله تاسو فزیکلی هم دا ایکسپیرینس کولی شئ. دا که تاسو ته موږ وښیو په دې کې اے سی هم دی ایر کولر هم دی چې دا تاسو د ورځې د ایر کنډیشن په ځای هم استعمالولی شئ د شپې د کولر په ځای هم استعمالولی شئ ځکه چې خرچه کمه ده. او که د دې دا سایډ تاسو ته موږ وښیو دا باقاعده د ایر کولر سپیس دی چې په دې تاسو ورته اوبه وراړولی شئ او دا که تاسو وګورئ ټچ سیسټم دی ماشاءالله ډېر یو ښکلی ریزلټ دی او ډېر ښه کافي زبردست ریزلټ به درکوي. د دې بیک سایډ ته که تاسو ته موږ وښیو د دې بیک سایډ ته خپل 6 فوټ اگزاست لګېدلی چې هغه آوټډور چې کوم ګرمه هوا وي هغه به په دغې باندې دغلته فټ کېږي لږې به او د دا که تاسو وګورئ انتهایي ایزي دی د یو ځګي نه تاسو بل ځګي ته ډېر په اسانۍ سره موف کولی شئ او ډېر کوالټي پروډکټ دی. نو که کوم ملګرو ته پکار وي تاسو زمونږ پارک الکټریک سټور تیمرګیر ته هم راتلی شئ او که کوم ملګري نشي راتلی تاسو ته مونږ ډیلیوري سروس هم درکولی شو.